अस्सलाम वालेकुम सरकार। वालेकुम अस्सलाम। नंदुमरा वक्ती सिंह घर आ रहे हैं। बस मैं राशा नल्लग वक्ती छुट्टी का। दखानान जामन हसेम पनो करे पूरे दुमरा हरियान नवी। खुदा ख्वार गरीब दानो करी। दीदी सरकार तो खुशाले था पारा कई। बचपन के वाया दुमरा उच्चते मोहला। खा बस प्रेक दरा खा परी ते तैयार अशा चिचर ता बाहर लाड़ शु चे उरी ता माया अंदर पांदे उखरा फोन द चारा हो सबाउन तो सबाउन से भी द फोन ना खुशगर शकना बिया बगूर। अस्सलाम वालेकुम सबाउन। आई एम फाइन थैंक यू। How are you? Oh, zabardast! Breaking news! Telephone work is a khabari war sarokam. Assalamu alaikum, Bakhtawara. Yaar, ze dir ziyad khushala shum. Che takhpal khurda wapas ro rase de. Khab, bas gappa baki al talagau. Ze kali te daruzam. ओके ओके अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। बख्तावर लागलो आओ आओ तवानो रे दो माता बुदम फोन राखड़े हो कना अगो सर पर मैं खबर इकड़ी हुई फोन पर दरत मिलाओ कम तोलो सर खबर हो का खो खो दिन था चिकरी तयो मंडा हो परुना बलवरस खुरागली हुनो नुसो असि फजूल खबरें मैं कहूँ मारी लाड़ा शब यो कब चे पहे का चूस कू नु पमा खबूस हूँ अस्सलाम वालेकुम सरोवर खाना मुबारक मुबारक ले रहे मेरा वालेकुम अस्सलाम मलिक साहब अस्सलाम वालेकुम जी अस्सलाम वालेकुम सीना ले खैर ठीक ठाक मेहरबानी मेहरबानी मुंगता इजाजत दे दे रे मेहरबानी तस तकलीफ को बोले नास बवे का मेहरबानी खान मुंग वजू शुक्र दे छे अल्लाह पाक मंडूबा बेड़ा पूरा इस अल्लाह हम खुशाल सता दस्ता सु दवा गाने दे रे मेहरबानी ए टूटू हम खाली खा हम खाली खा हम खाली खा स्टाजी रे मेहरबानी सनोबर खाना खुश हूँ स्ता दा बचे कोर तरो रसे दा यवा स्ता ना लमु द टोडो खुशाली दा मलिक से को गुख्तल चे वली जान उस्ताद हम द जान सर रावली खमा वर तवेली प्रेगदे क पखपल रतल वाड़ी राबशी मलिक से वली जान उस्ताद जमा मलगरे दे जमा द कोर दरवाजे हर वक्त दा गदा पर अखलासी डॉक्टर से मरगरे हुसुम द टोलो दे बस पन्ना खबर अजान खपा कड़े देनु वली जान उस्ताद बस सड़े न दे वो बस चिकला गलत फहमे पे राशी कना न बस जुड़ू न बच तासु तरमें दा बनो उसलो बदावे बेखे न प्रीदू संगे इता सुखी जैन के रिते रंदार तखे का ना आओ जी अब अग में संगा खवा लाल परी लग जर जर लास खजा सबाउन शाकिर दिला लेगा चेव लेगा गरीब दहारा रागले दे देर स्तड़े दे
کور کې اډو اسار نشو چاچی د شاکر د چې او روټه خو چې بالکل فکر نه کې ما ته پتا ده ته دا ډېر خیال ساتي شاکر زمون د ټولو ډېر زیات خیال ساتي چای والی کنه لال پری د چای ور کټوله لال پری لاړه شه او شاکر دې لیو دو پیالې چای جوړه کړه ورندار دا خواږه مو اخلي کنه اوس چې بوسو بیگاله دی لالا سره خبره کوم چې د بختور او وږمې واده سر تر سره وکړو چې واپس ځو واپس خور بیبي تاسو چې پاخه راغلې وې پاخه راغلي وو خو اوس به پاخه واپس ځو دواړه وروره دې اسیم نه راتلل مونږه مجبور کړی وو ښه ده نو څنګه چې ستاسو خوښه hmm.
سوي سباون هم زه سوي لشم د ماما فیصله دي نو ولي تبي خفاسه ما ته خدا سخکاری چدا دل ته ډیره خوشاله ده د مطلب خبره کوي شکیلي چې دوی نه جواب ورکو تاسو جواب بیبي پګما د بختور پنوم ده که دغه بله لانجه پکې نه وې نو تر اوسه به د بختور او د وږمې واده هم شوی وي ولې د وږمې نه تپوس نه کوئ تپوس خو د بختور نه هم پکار دی شکیلي بچی تا چې اوس خبره وکړه چې وږمې د بختور په نوم ده نو خبره دې خلاصه کړه تپوسونو ته هېڅ اجت نشته بچی رنداری زر تر زر ځان راغونډوه چې په لنډو ورځو کې د وطنې ټکېدو ماما ټولې خبرې ته مه خلاصوه څه خبرې خو بابا ته هم پرېږده که نه دا فیصله دې هم بابا کړې ده ټیک ده چې څه کوې هغه کوې مامي تاسو بیا هم د بختور نه تپوس وکړئ خان زمانہ ما پتا دعوا نه ده کړی هم په دې وجه خو زه تا لرارنم خان زه ستا هر قسمه تسلي کولو ته تیار یم زما بچی کور ته راورسېدو دا غټه خبره ده هسې زه دې وطن ته دې له نیم راغلی چې خلکو سره دې دشمني وکړم موږ ټول له پکار دي خان چې ستا نیکو ارادو ته سلام وکړو تا له حوصله درکړو ستا ملاتړ شو که حوصله څوک نشي راکولی نو خیر دی خو تیښتې ته مې دې هم نه مجبورئ خان ته په خپله هوښیار سړی څه به ورته څه ووایم خو بس دومره به ووایم چې خپل دوست او دشمن وپېژنه زه په چا باندې هم د خپل دشمن نامنت دم زه غواړم چې زما دشمن په خپله دا ومني زما دوست نه دی څوک چې د دوستۍ په جامه کې تا سره دشمني کوي د هغه نه دا تمه مه کوه خان د لستوڼي مار بټک در کوي خو ته به پرې پوهېږې نه اجازت ته نه لرم خان خان زمانه ته راغلې دا دې په ما ډېر لوی احسان وکړو د زړونو خیر هله پاکېږي چې دوه کسان یو بل ته مخامخ کښېني تا مالا وخت راکه خان دا لویه خبره ده خو که بیا هم په ډه کې څه شک وي نو خان زمان بنده به راته په مجره جومات کې حاضر وي نه مې در باندې مخکې شک کړی دی او نه به در باندې بیا وکم خان که دا خوار غریب خان زمان دې په کار راتلی شي او ورته دې ونه وی نو غاړه به دې بنده وي د الله په امان Doch der Pamann. Das ist Schickili. Assalamu alaikum, Khori. Wa alaikum assalam. څنګه یې وږمې یم تا ته خو په لاره ما ووی دا چې کله نه د ښار نه راغلې ده نه ما سره سمه خوله ګډی او نه څه خوري څکي څه شړک در باندې راغورځېدلی ده ځواني مرګې زه وایم چې کله به وي چې سمد شي نه اسمان شاخ راباندې راغورځېږي چې تاسو ټول رانه خلاص شي لا بل شک بم در باندې راغورځېږي دا شته حالات تم څه د شړک نه کم نه دي بختور ته خیره راغو مامي دې مو شکیلې ته وې چې واده را جوړوي هغوی واپس ولې ته روان دي وږمې
بیبی دا خبره په جوړه بد او لګیدا ته کورته ځې که دلته شپکې ته چې څنګه وې بیبی نو که دلته پاتې شوم هلته به هغه بله راپسې خوله وازه کړي زه دې هم په داسې بلا اړولې یم چې په چلې نه پوهېږم ته څه کې مڼې شکر دې ته خو ستیا سیم بیلا یې خدا چې شاکر دې خیال ساتي زه ټیک ده لاړه به شم شاکر به راپسې راشي زه ورته فون کوم ټیک دی ته راغې ته دې لیونې له ورشه او لږه یې دلاسه کا او ته پوس دې وکړه چې په زړه باندې سخب ګان دی زه ورځم خبره ورسره کوم هلو